ستړي مشه د لوبو په نننۍ خبرونه کې د داسې و خزینه لوبڅار کیسه ګورو چې برتانیا ته راکړ شوې او سیمایزو کډوالو ته د فوتبال ډله جوړه کړې ده. د جنوبی کوریا د ژمنې اولمپیک لوبو سربیره د ورځنۍ لوبو خبرونه هم لرو، خو پایل په خوست کې د والیبال په لوبو کوو او له لوبغاړو اورو چې غوښتنې څه دي. د خوست د آزاد ملنې د والیبال په لوبغالي کې له تېرې یوې میاشتې راهیسې د والیبال سیالۍ روانې دي. په دغو لوبو کې د خوست د بېلابېلو سیمو دېرش لوبډلې برخه لري. هر مازدیګر د دوو لوبډلو ترمنځ یوه سیالي ترسره کیږي او د پنځو میدانو څخه د دریو ګټل یوه لوبډله بریا ته رسوي. زموږ همکار احمد شاه د دغو لوبو لیدلو ته ورغلی و. خوست کې د والیبال د لوبې د مینهوالو او لوبغاړو ولولې د دغه ولایت په بیلابیلو سیمو کې هر ورځ د والیبال سیالۍ روانې وي، خو د والیبال لوبغاړي د دغې لوبې د لا پیاوړتیا په موخه د دوی لاسنیوی اړین بولي. په خیست کې د والیبال لوبه ډیره کیږي، او خاص کر میږ نه سفره استوز لري دا میږ په کلیه کې زده کړی دو خو ټورنامنټونه ډېر جوړېږي. لکه ازدان دا وینې ازادۍ مینه کې جوړ شوی دی، داسې په دلفرای کې ډېر زیات جوړېږي. خاص کر میک تاسو نه دا خواهش دی، خلک نه دا خواهش دی چې میک دپاره ګراوند جوړ کړي، میک دپاره استوس فایده کړي. هر څه په مینه کیږي، او د والیبال لوبغاړي هم د دغې لوبې پراختیا په شخصي هڅو او زیار پورې تړي. د خوست د والیبال له فدراسیون سره شپته لوبډلې ثبت دي. لوبغاړي وایي چې د ستونزو سره سره مایوسه شوي نه دي او د لوبې ډګرونه ګرم ساتلي. د کرکټ په پیل سره د والیبال لوبه تر سیوري لاندې راغله، خو اوس یې مینهوال او مسؤلین د بیا غوړېدا خبره کوي او وایي چې د ډېرو سیالیو په جوړولو یې د راژوندی کېدو هڅې روانې دي. احمد شاه، بی بی سی، خوست. له والیبال ورزو کرکټ ته. کرکټ کې پرون د پاکستان سوپر لیگ سیالۍ کې پېښور زلمو خپله لومړۍ لوبه وبایلله. نن دې سیالۍ کې دوه لوبې کیږي. کراچۍ کینګز همدا اوس کوېټه ګلډیټر سره لوبیږي. څو شېبې وروسته به ملتان لاهور قلندر سره ولوبیږي. ملتان له دوو پوینټونو سره د نمرو په سر کې دی. 15 کلنه روسۍ الینا زیګیتوا د ښځو د کنګل پر مخ نڅا کې د سرو زرو مډال وګاټه. دا د دې لوبو په تاریخ کې دوهمه تر ټولو ځوانه میرمن او د جنوبی کوریا په سګنۍ لوبه کې لومړۍ روسۍ لوبغاړي ده چې د سرو زرو مډال یې ګټلی. په داسې حال کې چې کانادایي کلسی سروا د ښځو په سکی لوبو کې د سرو زرو مډال وګاټه. فوټبال کې د اروپا لیګ سیالۍ کې بیګ آرسنال خپله لوبه اوشترسون ته 2-1 وبایلله، خو بیا هم د شپاڼس غوره لوبډلو پړاو ته ووتل ځکه د دې لړۍ لومړۍ لوبه یې 3-0 ګټلې وه. د آرسنال روزونکي آرسن وینګر له لوبې وروسته د خپلو لوبغاړو پر چلند نیوکه وکړه او وی ویل چې سیالې لوبډلې ته یې درناوی نه درلود. د شپاڼس غوره لوبغاړو پړاو نوملر اعلان شو. ارسنال به هغه پړاو کې د ایتالیا ایسی میلان سره مخامخ شي. د دغو لوبو لومړی پړاو به د مارچ په اتمه وشي. ایدن هپتی میکایل په اریتریا کې له لومړنیو لوبڅارو یوه وه. دا بریتانیا ته راکډه شوه او اوس د آکسفورډ په ښار کې اوسیږي. په همدې ښار کې د کډوالو لپاره د فوټبال یوه لوبډله جوړه کړې. بی بی سي ورسره کتلي. په اریتریا کې لوبڅارې ښځې له ننګونو سره مخامخ دي، ځکه د دې هېواد کلتور او دودونه له نورو هېوادونو سره یو څه توپیر لري. تا په رښتیا هم یو عام کار نه دی. په تیره بیا په فوټبال او یا نورو لوبو کې د ښځو ونډه. ما له کوچنیوالي ډېر سپورتونه کول، د بېلګې په توګه چټکه ځغاسته، لوړ ټوپونه او داسې نور سپورتونه. دا زما لپاره ښه ساتیری او د یو نوي کار پیل و، خو زما د کورنۍ د ځینو غړو لپاره بیا د شرم خبره وه. زما کورنۍ به تل راته ویل چې زه واده نسم کولی، زه نسم کولی خپله کورنۍ ولرم او میړه نسم موندلی، او دا ځکه چې بهرنۍ یې او ټول د هلکانو کارونه کوي. دا هغه څه دي چې زه ترې تېره سوی یم، ځکه نو دا کار ډېر ننګونکی دی. کله چې زه دلته راغلم هیڅ څوک مې نه پېژندل، نه په ژبه، نه په کلتور او نه هم پر دودونو پوهېدم. زه تر هغې ډېره خواشینې او خفه وم چې دغه ماشومان مې ولیدل چې د پناه غوښتنې لپاره دلته راغلي وو، چې ډېری یې د 14 او 18 کلونو په عمرونه وو. ما دغه ښوونځی ځکه پیل کړ چې غوښتل مې دوی ټول سره ګډ واوسي او دا چې له یو بله څه زده کړي او سره ملګري سي. دوی له همدې لارې کولای سي پر ځان باور پیاوړی کړي او کالج ته لاړ سي. دوی هر هغه څه کولای سي چې غواړي، او دا چې
کولای سي په ټولنه کې ورګټ سي. کله چې تاسو سپورتي لوبه یا فوټبال کوئ نو تاسو د هغه ځای کلتور، دود یا مذهب ته اړتیا نه لرئ. کیدای شي تاسو د هر ځای ووسئ، خو دلته یو داسې نظم شته چې ټول سره یو ځای اوسئ او لوبه وکړئ. دا ټول د دې لپاره چې په ګډه سره لوبه وسي او سات مو تیر سي او په عین وخت کې زده کړې هم وسي. د لوبو خبرونه مو هم دومره بیرته ورزم ممن سایت. مننه شکیبا حبیب د لوبو خبرونه وړاندې کوله. نو هم دې سره مو د خبرونه خپل پای ته رسیدي. که غواړئ بیا وګورئ زموږ پانه کې د سل لپاره مونډل شي د افغانستان د ټاپی پروژې او دغه راځه څلور هوادون ټاپی پروژې په اړه نور معلومات هم نو دوست لپاره مو لوي سکتان.